مخکې د دینه چې جګړه او جنگ شروع شي د الله نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام سره مشورې کوي او چونکه هغوی کې نه نو بلکې هغوی کې لبیکو انصار سره مشورې وکړي انصار مسلمانانو سره مهاجرینو سره ټول وې د الله نبی مون آمدیو مقداد بن الاسود ویلې اید الله نبی او مونږ تا ته داسې خبره نه کوو بني اسرائیل موسی علیه السلام ته ویلو اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون بني اسرائیل موسی علیه السلام ته ویلو ته لاړ شه ستا رب تاسو وجنګیږی مونږ دلته آرام ناست یو ورته مونږ داسې نه ویو بلکې مونږ درته اذهب ته لاړ شه د الله نبی او ته مخې شه مونږ درپسې یو او دغه رنګه قسم دې په الله اید الله نبی که چرته ته مونږ ته که ته مونږ بالکل غماد مقام ته بوزي او په یمن کې یو لرې ځای دی او ته مونږ ته وایې چې هلته قتال وکوي هلته یې کوو دا خو لا بدر دی. صحابه کرامو نه مشورې د الله نبی اخیستې او دام د الله د نبی په کمال سنجیدګۍ عقلمندۍ او دغه رنګه د ملګرو د تسکین لپاره یو ناشنا عملیه وه او مشوره وه ورنه د الله نبی علیه الصلاة والسلام د هغه تربیت او دارنګه د هغه خودنه بره نه کیده. الله ورته هر څه خوده جبریل امین په واسطې سره وحی رالیږله خو ملګرو سره یې مشوره کوله. دې وجېنه بل صحابي وویلې که ته مونږ ته ووایې چې دې سمندر کې ځان گزار کې مونږ ځان گزارو ته خو لا بله خبره کې